बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम तासुगुरे खैबर न्यूज़ और ज़ेम किरण जमान नजर पाचो पसर खबरों। पाकिस्तान बाद नड़ई ताकतवर मुल्क जुड़ेगी। नवे पाकिस्तान वादा हम पूरा कीगी कि वज़ीर आज़म इमरान खान ईसाखेल कैडेट कॉलेज मियाँवाली तकरीब का खिताब। इमरान खान वही चीज कम खल को बची पर लंदन के सबक वही इलाज बाहर मुल्कों की कभी पल्लो महलून की वसीगी हवाई तले गरीब की तकलीफ एहसास निशकी दले। इमरान खान ने उसल ब्याद उस्मान बुजदार दिफा करे वेली दी जो उस्मान बुजदार पसमानदा इलाके दे जख्म में वज़ीर आला जो कर दे। मुंग दी जंग नगारा वहलिदा कोयटे जलसा बा हर सूरत की सरबरा पीडीएम मौलाना फजल रहमान ऐलान। मौलाना से बेलिदी कच्चरे हुकूमत जलसे ता सिक्योरिटी निश बरकवले नुक्कोर तलेलाशी पीडीएम जलसो सरा हुकूमत ना जो दो खता शुदी। मौलाना फजल रहमान नवाज शरीफ बहाक की हम खबर करी वेलिदी से हगा तेख्त वाला न दे हमेशा अदालतों तक राने शवे दे। वज़ीर आज़म ना वार खता दे पिंज काल चिरवान काल हम निशी पूरा कबले तो मुस्लिम लीग नून नायब सदर मरियम नवाज कोयटा की मीडिया सर खबरें। मरियम नवाज बेरे दी ची पीडीएम तहरीक पटोल मुल्क के खुश दे एनआरओ जरूरत इमरान खान तदे नवाज शरीफ मुल्क वापस रावस्तों मुतल्लिक सवाल पर जवाब के मरियम बेरे दी ची बरतानिया के इमरान खान चगने चलेगी हल त फैसले कानून मुताबिक कीगी। अपोजिशन इत्तेहाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट सबाला कोयटा के पावर शो कवि अयूब स्टेडियम के जलसे लपाता तैयारियां तो हतमी शक्ल पर खर्चे दे कि पुलिस और एफसी सलोर जरा जवानान बाद सिक्योरिटी फराइज तरसरा कवि कोयटा के जाय फजायद पीडीएम बैनर और झंडे लगी दिली। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो स्कर्दू के कारकुनानों तक खिताब करे वेली दी जमू मकसद इंतखाबात गटल निधि ती पीडीएम मुहिम दे गिलगित बल्तिस्तान दे उलिस हकूक लपारा दे तहरीक इंसाफ उलिस ला दे तब्दीली पनामा धोखा वर करे तहरीक इंसाफ के तबाही न गिलगित बल्तिस्तान बच कवल की। मरियम नवाज के गुस्से न डका और वार खता दे करप्शन खिलाफ जदोजहद नबा नशा तकीकू के वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ट्वीट शिबली फराज वही इमरान खान करप्ट टोली खिलाफ कौम रा बेदारा कर दे कानून न मफरूर जमहूरियत अलम्बरदार दे कौम दे रहनुमाई अहल निशकी दे। बेगम सफ्तर दे मज़ार कायफ बेहुरमती दे कौम न माफी उगाड़ी कराची वाकई वीडियो दे कैप्टन रिटायर्ड सफ्तर जाती रिपोर्टर जुड़ा खड़े और देहा पर बेनाए वायरल करदा तमाम ने खुसूसी शहबाज गिल प्रेस कॉन्फ्रेंस शहबाज गिल वेचे नवाज शरीफ बाहर नास दे और इदारों खिलाफ खबर कभी कचरे नवाज शरीफ इनकलाबी लीडर भी तो वापस तिराशी नून लीग पख्पल हुकूमत के मुल्क लुटले दोबारा बाबरता दे मुल्क लुटलो मौका मिला निशी। इमरान खान कप्तान पातशवे हुकुम वर्कोल देहा अदद दे वज़ीर आज़म न पकारो जो अपोजिशन निजान सरा बोतलवे रहनुमा पीपल्स पार्टी खुर्शीद शाह सखर की मीडिया सर खबरें। खुर्शीद शाह वही चीज पीडीएम दो जलसो हुकूमत वार खता कर दे ते हुकूमत और अपोजिशन दरमियान जवस राबती निश्ता खुर्शीद शाह दा हम मिले दी शिकायत आज़म मोहम्मद अली जिना बाबा कौम दे के देहा पर मजार चाहफल फरियाद करे तो देहा खिलाफ कार्रवाई नवा पकार। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी बेले दी पाकिस्तान अफगानिस्तान पर अमन अमल और मनतका के इस्तेहकाम लपारा कोशिशों कभी और नन तोड़ दुनिया दे पाकिस्तान दे अमन कोशिशों तस्लीमवी वही मुंग दे माशी अड़कुला मजबूतों लपारा उस पर माशी सफारतकारी तवज्जो वर करे। अतदेश रसोबंदिश नपस बीआरटी सर्विस बहाल दिखार पर सड़कों नन्ना दोबारा बीआरटी बसों चलेदर शुरू शुवी दी ट्रांस पिशावर तरफ जारी शुवी बयान के वेले शुवी दी जो मुसाफिर लपारा मास्क कचो लाजमी दी बगैर मास्क नवा चाहता हूँ बस के लिए सफर कवर इजाजत न दी। 13 घंटों दौरान मुल्क की कोरोना अतसवा और सलवेख ताज़ा केसेस रिपोर्ट शुवी दी दिफाल केसों तादाद लसरा 200 और 15 देश तक रसीदो तेशवारों दौरान 209 मरीजान पर हक रसीदे चवसरा दमनो मजमूई शफेरा शपक जरा और सवा और तक रसीदा।
जिला हंगू तहसील टल के 2 सरकारी स्कूलों के शपथ माशुमानों के कोरोना वायरस तस्दीक शवे को माशुमानों के कोरोना वायरस तस्दीक न पस दगा स्कूलों सील करी और माशुमान 44 रोज़ों पारा आइसोलेट करी। निजी टीवी बेदरा का सहाफ़ी अली इमरान 22 घंटों पस बाजियाब शवे वज़ीर आज़म इमरान खान ने पेश नोटिस हम अगस्ते और वजारत दाखिला तय हिदायत करी सिंध हुकूमत सरदे हर मुमकिन मरस्तो करी। वज़ीर आज़म ने टोल सहाफ़ियान तहफ़्फ़ुज़ यकीनी कबूल हिदायत हम कर दी। पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग एसोसिएशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एडिटर्स एंड न्यूज़ डायरेक्टर्स ने जियो न्यूज़ सहाफ़ी अली इमरान सैयद लापता केदो पर वाक़या सख्त तशवीश सरगर्द करो। बलोचिस्तान मस्तूंग इलाका के सिक्योरिटी फोर्सेस ऑपरेशन करे चपके कलदम तंजीम सलो दहशतगर्द वजर शिविदी वज़ीर दाखिला बलोचिस्तान ज़िया लांगू वेले दी वजर शिवी तरहगरों के यो कमांडर हम शामिल दे वजर शिवी तरहगर कमांडर पसर सरकार 10 लाख रुपये इनाम हम खुद 2 तरहगर तेख्ता के कामयाब शिविदी। शुमाली वजीरिस्तान के दजम के बसर लांचे वजह बनू मीरान शाह सड़क पर 2 मरज हम बंद है मकामी खलकों पर सड़क का रुकावटों ने खुदी और सड़क के ट्रैफिक लपारा बंद करे इस सड़क बंदिश पर वजह द्वाड़ गाड़ता मुसाफिर गिर शिविदी ते गाड़ो उब्दू उब्दू कितारों ने उलाड़ दी मकामी खलकों इंतजामी ने सड़क पुरावों मुतालबा करे। नंदे आज़ाद कश्मीर द्रे अप्यायम योम तासीस मानजर शवे सदर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर पख्पल बयानात के दे कश्मीरी उलिस कुर्बानी स्टाइली पालमीर और वले जोर रावड़े चिले मखसूसा कश्मीर के खल को हक खुद इरादियत हुसूल पर लड़ के दे तो भारत दबाव वाचवी। नन टोला लड़ाई के खतरनाक रंस पोलियो न बचाओ आलमी रज मांजरशी पोलियो हागा रंस से कम से कम उम्र की लगी और ब्या मरीज ताउम्र माजूर कभी पाकिस्तान दुनिया पर हागा योसो मुल्कों के शामिल दे वसोम दा मर्ज हमले कभी ते पोलियो न बचाओ पर 2 सास को के मुमकिन दे वालदेन तपकार दे चखपल माशुमान तो पोलियो न बचाओ सास की बरकड़ी और हगई ताउम्र माजूरी और बेवसी जवन तिरवर न बचकड़ी। अफगानिस्तान के तशद्दुद पेख जारी गजनी वलायत के पल्लप से 2 बमी चावदन शिविदी चपके सलोर जनानों पर शमूल 9 कसान पर हक पर रसीदल चावदनों के 2 पुलिस एहलकार जो बलशिवी हमदी बुलखान इमरोज वलायत के तालिबानों कमाल खान डैम पर हिफाजत तैनात शपथ एहलकारान कत्ल कर दी। अफ्रीकी मुल्क नाइजीरिया के हुकूमत खिलाफ एहतजाज जारी दे नाइजीरिया सदर मोहम्मद बुहारी एतराफ़ करे जारी सियासी अड़ीगड़ी के तरोस से यो 50 मुजाहिदजान और अतल सिक्योरिटी फोर्सेस एहलकारान मुशिविदी बुहारी पर मुजाहिदजानों कुरून ततलो गग हम करे दे। पाकिस्तान बाद नई ताकतवर मुल्क जुड़ेगी नवे पाकिस्तान वादा बहुम पूरा कीगी तो वज़ीर आज़म इमरान खान ईसा खेल कैडेट कॉलेज मियावाली तकरीब का खिताब इमरान खान वही छे तिक्कम खलको बच्ची पर लंदन के सबक वही इलाजों बाहर मुल्कों की कभी पल्लोयो महलून की वसीगे हगई तरह गरीब ती तकलीफ एहसास निशके दे इमरान खान ने उसल ब्याद उस्मान बुजदार दिफा करे बेले दे उस्मान बुजदार पसमानदा इलाके दे जख्म वज़ीर आला जो करे। मैंने ये मियाँवाली के इलाके में लोगों के हालात देखे थे। मेरा ये मान था कि जब तक किसी को समझ ना हो कि हमारी तरह के ये पसमानदा इलाकों में लोग कैसे ज़िंदगी गुजारते हैं, जब तक उनको एहसास ना हो वो कैसे इनकी मदद करेंगे। जिन लोगों ने लाहौर में बड़े बड़े महलों में रह के चीफ मिनिस्टर बन जाएं और चेकअप भी लंदन में जाके करवाएं, बच्चे उनके लंदन में हों, उनको कैसे एहसास होगा कि यहाँ लोग कैसे रहते हैं। क्योंकि इस वक्त पंजाब का जो सबसे पासमानदा ज़िला है वो डीजी खान का जो ज़िला है। मियाँवाली से भी पीछे हैं वो, मसले उनके मियाँवाली के लोगों की तरह के हैं। वहाँ भी पानी का बहुत बड़ा मसला है, उधर भी उनकी बच्चियों के लिए तालीम नहीं है।
په کوئټه کې د PDM جلسې تیاریانې مکمل شوې دي او مشران هم کوئټې ته رسېدلي دي. مریم نواز شریف ویلي دي چې PDM کې شامل جماعتونو د خوف ټول زنجیرونه مات کړي دي او د نواز شریف د بیانیې حمایت کوي. بل د کوئټې ښار په بیلابیلو ځایونو کې د PDM د ګوندونو بیرغونه د ښار په یخه هوا کې سیاسي ماحول ګرم کړ دی. حمید الله شیرانی رپورټ ګورو. په کوټه کې د PDM د جلسې تیاریانې اخري مرحلو ته رسیدلې دي چې د مشرانو د راتګ لړۍ هم پیل شوې ده. پر 25 اکتوبر کېدونکې جلسې لپاره د کوټې ایوب سټیډیم کې تیاریانې مکمل شوې دي او د ښار په بیلابیلو ځایونو باندې د PDM د ګوندونو بیرغونه لګول شوي دي. د PDM مشرانو کې مولانا فضل الرحمن، مریم نواز شریف، کیپټن صفدر او نور مشران کوټې ته رسیدلي دي چې محمود خان اڅکزی، اختر منګل او نور مشران له اوله په کوټه کې موجود وو. ویل کېږي چې بلاول بټو به جلسې ته ځان رسوي. په کوټه کې د پاکستان مسلم لیگ کاف صوبایي صدر شیخ جعفر خان مندوخیل د مریم نواز په موجودګۍ کې په پاکستان مسلم لیگ نون کې شمولیت وکړی. د خبرو پر مهال مریم نواز شریف وویل چې د پاکستان په تاریخ کې اول وار دی چې خلک د خوف زنجیرونه ماتوي او د نواز شریف د ووټ کو عزت دو ناره ته تقویت ملاویږي. هغه ویلي چې د نواز شریف د ګجرانوالا له تقریر څخه خلک په خوف کې مبتلا شوي دي. देखिए, अगर ये जाली हुकूमत ही सही, ये धांधली से आई हुई हुकूमत ही सही, लेकिन अगर ये अक्लमंदी से, तमीज़ से, तरीके से आवाम की खिदमत करते तो शायद ये कुछ देर और गुजारा कर लेते. लेकिन ये तो इन्होंने तो फ़िरौनियत इख्तियार कर ली. इन्होंने तो अपनी क़ुव्वत और ताकत को, स्टेट के इदारों की ताकत को इन्होंने अपनी पूरी ताकत समझ लिया और ये भूल गए कि ताकत के नशे में अल्लाह ताला को के मखलूक के जो हक़ हैं उनको इग्नोर करने वाला, गरीब से रोटी छीनने वाला, पेट्रोल, गैस, डीज़ल, चीनी, आटा, अद्वियात की आसमान पे जो कीमतें पहुंच गई हैं, उससे आवाम के घरों में जो तकलीफ़ आई है, लोग झोलियाँ उठा उठा के आज बद्दुआएं दे रहे हैं. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند غړي نصر الله زیری وویل چې پاکستان کې د رښتیني جمهوریت راوستلو په حواله دا تحریک شروع شوی دی. دا جلسه به د اوسني عوام دشمن حکومت خلاف به یو ریفرنډم وي. پکار دی چې حکومت فوري طور استعفا ورکړي او په ملک کې نوي آزادانه منصفانه انتخابات وشي. یاد دی وی چې د سکیورټي خدشاتو له کبله د جلسې ځای له هاکي ګراوند څخه ایوب سټیډیم ته بدل کړل شوی دی چې سبا یعنی پر 25 اکتوبر به دلته جلسه کیږي. کیمرمن اقبال خان، جمیل احمد او ملګری رپورټر محب خان سره حمید الله شیرانی، خیبر نیوز، کوټه. د PDM سربراہ مولانا فضل الرحمان ویلي دي چې د متحده اپوزیشن جلسو د حکومت نه وار پار خطا کړی دی. که حکومت سکیورټي ورکوي او که نه، خو کوئټه کې بعد خپل سیاسي طاقت مظاهره خامخا کوو. کلات ښار کې پریس کانفرنس ته وینا په وخت مولانا فضل الرحمان په حکومت سخت نیوکې کړې دي. ویلي دي چې حکومت د اپوزیشن د دوه جلسو نه ویرېدلی دی. دغه وینا وه که چېرې حکومت د اپوزیشن جلسو له سکیورټي نشي ورکولی نو بیا د کور ته لاړ شي. PDM د جعلي حکومت خلاف اعلان جنګ کړی دی او دا تحریک به کامیابیږي. د یوې پوښتنې په جواب کې مولانا فضل الرحمان وویل چې نواز شریف میدان پرېښودونکی نه دی. هغه همیشه د عدالتونو احترام کړی دی او مقدمو کې عدالتونو ته باقاعدګۍ سره پیشي هم کړې ده. د خبرونو سلسله روانه ده. وخت شوی د وړې شانتۍ دمې خیبر نیوز سره اوسئ. د تبدیلۍ په نامه ولس ته صرف تباهي ملاو شوې ده. ګلګت نه تر کراچۍ پورې نن ټول ملک د گو عمران گو نعرې لګوي. د چیئرمین پیپلز پارټي بلاول بھٹو سکردو کې کارکنانو ته خطاب. بلاول وایي چې تحریک انصاف د ګلګت عوام په شنه باغونو نشي دوکه کولی. چیئرمین پیپلز پارټي سکردو کې ځای په ځای کارنرز میټینګ ته خطاب کړی. ویلي دي چې تبدیلۍ په نامه ولس سره دوکه شوې ده. نن ټول پاکستان کې د حکومت خلاف احتجاجونه روان دي. ګلګت بلتستان به د تحریک انصاف د تباهۍ نه بچ کول وي. بلاول وینا وه چې عمران خان د ګلګت بلتستان ولس په شنه باغونو نشي دوکه کولی. پیپلز پارټي به د ګلګت بلتستان د ولس حقوق لپاره خپله مبارزه جاري ساتي تر څو چې د دې ځای مسایل نه وي حل شوي. موږ به نه چوپ کیږو. ګلګت بلتستان ته آئیني صوبې حیثیت ورکولو پورې به
موږ خپل کوششونه جاري ساتو. بلاول زیاته کړې ده چې ګلګت بلتستان 19 سره د پیپلز پارټۍ نه علاوه بل آپشن نشته. پیپلز پارټۍ خپل دور کې د ټولو نه زیات ترقیاتي کارونه کړي او روزګارونه یې ورکړي. د وزیر اعظم معاون خصوصي شهباز ګل په مسلم لیگ نون تنقید کړی ویلي دي چې د مسلم لیگ نون کرپشن نیولو کې د مریم نواز لاس دی. ملک کې ګراني د دوی له وجې راغلې ده. عمران خان هغه لیډر دی چې د عوامو درد ورته محسوس کیږي. اسلام آباد کې خبري کانفرنس دوران شهباز ګل وویل چې د مسلم لیگ نون کم کرپشن نیول شوی دی. په دې کې د مریم نواز لاس دی. 43 کال نه 2 خاندانونه په سیاست کې راغلي او دغه دواړه خاندانونه غواړي چې د دوی په هره خبره یقین وکړي شي. معاون خصوصي په نواز شریف ټکونه کړي دي. ویلي دي که ته انقلابي نو واپس ملک ته راشه، نه د په حکومت کې پرېښودو او نه کرپشن کولو ته. شهباز ګل وویل که هغه کیپټن ریټایر صفتر نیولی نو په نورو طریقو هم نیول کېدی شو. د هغې په ګرفتارۍ بھارتي میډیا فایده پورته کړې او بھارت کې د خانه جنګۍ خبرونه هم چلیږي. وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز ویلي دي چې د قانون د مفرور خلک د جمهوریت علمبردار او د قوم د رهنمایي اهل نشي کېدلی. د صحافي علي عمران بازیابۍ لپاره به ټولې مسلې په کار راوستلی شي. د سلسله کې ټول متعلقه وفاقي ادارو ته د سند حکومت سره د تعاون کولو هدایات شوي دي. وفاقي وزیر شبلی فراز ټویټ کړی دی چې د اخلاقي دیوالیه‌پن ښکار او د قانون مفرور خلک د جمهوریت علمبردار او د قوم د رهنمایي اهل نشي کېدلی. مریم نواز راته ډېره غوسه او د بخلاهټ ښکار معلومیږي. شبلی فراز ویلي دی چې عمران خان د کرپټ ټولې خلاف ټول قوم راویښ کړی دی. د کرپشن خلاف جدوجہد نه به هیڅکله په شا نه شو. د صحافي علي عمران سید حوالې سره وفاقي وزیر ویلي دی چې سند حکومت او د پولیسو صحافي بازیابۍ لپاره بھرپور کوششونه کړي دي او ټول وسایل په کار راوستي. د سلسله کې ټولو وفاقي ادارو ته هم د سند حکومت سره د تعاون لپاره هدایات شوي دي. وفاقي وزیر زیاتوي چې د صحافیانو تحفظ زموږ ذمہواري ده. د نجی ټي وي صحافي علي عمران بازیاب شو. علي عمران 22 غنټې پس د کراچۍ نه بازیاب شوی دی. هغه خپل کور ته رارسېدلی دی او ویلي دي چې زه خیریت سره یم. صحافي علي عمران تېره ورځ بېدرکه شوی و. وزیر اعظم عمران خان د پیښې نوټس اخیستی. وزارت داخله ته هدایات کړي وو چې سند حکومت سره د هر ممکن مدد وکړی شي. بلخوا وزیر اعلی سند مراد علي شاه هم چیف سیکرټري آی جي سند ډي جي رینجرز ہوم سیکرټري او نور ادارو ته د علي عمران بازیابۍ فوري احکامات جاری کړیو. د نجی ټي وي صحافي علي عمران 22 غنټې پس بازیاب شو. هغه خپل کور ته رارسېدلی دی او ویلي دي چې زه خیریت سره یم. علي عمران تېره ورځ کراچۍ کې بېدرکه شوی و. د هغه بېدرکۍ مقدمه هم درج کړې شوې وه. علي عمران بېدرکۍ باندې معاون خصوصي شهزاد اکبر وزیر اعظم عمران خان آگاہ کړی. وزیر اعظم عمران خان وزارت داخله ته هدایات کړي چې سند حکومت سره د رابطه کې وسیع او د صحافي بازیابۍ کې د هر ممکن مدد فراهم کړي. عمران خان ویلي دی چې د ټول صحافیانو تحفظ به په هر قیمت یقیني جوړول شي. بلخوا وزیر اعلی سند مراد علي شاه هم د صحافي علي عمران بېدرکۍ حوالې سره غونډه طلب کړې وه چې پکې چیف سیکرټري آی جي سند ډي جي رینجرز او ہوم سیکرټریز ګډون کړی. وزیر اعلی سند مراد علي شاه وویل چې د یو صحافي غایب کېدل سوالیه نشان دی او دې سره په عالمي سطح منفي تاثر جوړیږي. مراد علي شاه تمام ادارو ته د صحافي علي عمران بازیابۍ لپاره هدایات جاری کړي وو. پاکستان براڈکاسٹنگ ایسوسیشن او ایسوسیشن آف الیکٹرانک میڈیا ایڈیٹرز اینڈ نیوز ڈائریکٹرز د نجی ټي وي صحافي علي عمران د لاپته کېدو په واقعه سخت تشویش څرګند کړی دی. ایمډ یعنی ایسوسیشن آف الیکٹرانک میڈیا ایڈیٹرز اینڈ ډایرکټرز د صحافي علي عمران په ګمشدګۍ د تشویش اظهار کړی دی. ایسوسیشن آف الیکټرانک میډیا ویلي دي چې د بېګاره هسې صحافي د خپل کور سره رابطه نه وه شوې. ایمډ ویلي دي چې صحافیانو ته تحفظ ورکولو نه بغیر د میډیا د ازادۍ حصول ناممکن دی. پاکستان براډکاسټنګ ایسوسیشن هم د صحافي علي عمران د ګمشدګۍ باندې تشویش ښکاره کړی دی. په پی بی اے وایي چې صحافیانو تختول او ګمشدګۍ باعث تشویش ده. وزیر خارجه شاه محمود قریشي ویلي دي چې پاکستان د افغانستان په امن عمل او منطقه کې د استحکام لپاره کوششونه کوي
او نن ټوله دنیا د پاکستان د امن کوششونه تسلیموي وایي چې موږ د معاشي اړیکو له مضبوطولو لپاره اوس په معاشي سفارتکارۍ توجه ورکړې ده. دا خبره وزیر خارجه شاه محمود قریشي په نیشنل ډیفنس یونیورسټي اسلام آباد کې تربیت مکمل کوونکو افسرانو ته کړې دي. په دې موقع وزیر خارجه د پاکستان خارجه پالیسۍ باندې تفصیلي رڼا واچوله او د دستوري ګډونوالې خارجه پالیسي د نوې دور د تقاضو سره برابرول او د ویژن اف او لاندې پورته کړل شوي اقدامات نه خبر کړي دي. د وزیر خارجه وینا وه چې پاکستان د کامیابۍ انحصار په معاشي استحکام دی او همدغه وجه ده چې موږ د معاشي اړیکو له قوي کولو لپاره اوس په معاشي سفارتکارۍ باندې توجه ورکړې ده چې ډېرې ښې نتیجې رامخته شوي دي. شاه محمود قریشي مخکې ویلي چې پاکستان په مقبوضه کشمیر کې د بھارت د انساني حقونو د خلاف ورزیانو نه ډېر په ښه شان نړۍ خبر کړې ده او د متحده قومونو په شمول په نورو عالمي فورمونو باندې هم د هندوستان اصلي مخ دنیا ته په ډاګه کړی دی. د افغانستان حوالې سره د وزیر خارجه وینا وه چې وزیر خارجه شاه محمود قریشي ویلي چې پاکستان د افغانستان په امن عمل او منطقه کې د استحکام لپاره کوششونه کوي او نن ټوله دنیا د پاکستان د امن کوششونه تسلیموي. دستوري ته خطاب نه بس وزیر خارجه تربیت افسرانو د سوالونو ډېر په تفصیل سره جوابونه هم ورکړي دي. वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी असद उमर वیلي دي چې د سند په ښاري علاقو کې د سرمایه‌کارۍ ضرورت دی. کوشش کوو چې د حیدرآباد خلکو مسلې حل کړو. اسد عمر مطابق وفاقي ترقیاتي پروګرام